زیرونو چی یو شو پا حدیث او پا قرآن ترزان کرو قربان. ذکر حدیث کی راځي کله چې دا شهید د قیامت په ورځ را پاسي نو د دې زخمونو نه به د وینه قشن تازه رواني نو بعض شهیدان به دې سره الله سره ملو شي چې را سر به په ترخ کې نیولې ولاړ وي الله به دې ته پوښي کی او الله ته پته ولي وی الله ستاسو لپاره فی ربهم هغوی مسله ټول د الله لپاره وه نو دې ځکه یو نصیحت پرون د افغانستان او د پاکستان کرکټ و که نه څومره عجایبات چې ما په دې یوه شپه کې لیدلي لکه د کفر او د اسلام جنګ چې رواني او که چېرته دومره اهمیت موږ د خپل دین له ورکړی وی که نه الله به بخلی وی او که چېرته دومره سوچ او فکر زموږ د دې سره وی لکه وی یو رنځ چې ضایع کېږي هغه یو رنځ چې ضایع کېږي لکه زما سا چې زما نه وځي وی زه دا ویم که چېرته ما ورته دا ووایو چې یو رکات د منځه زما نه ځي زما دنیا او آخرت تباه کېږي او کمې کنځلې او بدې ردې مسلمان رور دپاره یوه عقیده یو رب یو کعبه یو قرآن یو پیغمبر او مسله د کرکټ د لاسه دومره دشمني زه تاسو څه ویم ما خو متابعه پرون وکړه د هغه کسان خو پرېږده کوم چې عوام دي عوام خو عوام دي هغه خو بلکل بریک نه لګي هغه خو چې څه ووایي یونیورسټیانو کې سبق وایي په جامعاتو کې سبق وایي که د هغوی نشریات هم لیدلی وی یو لګیا دی ما ښه پېژندو ښه رابطه مې ورسره وه هغه تجزیه کوي لګیا دی دا جي که د پلاني دغسې کې لږ بالنګ صحیح کړی و د پلاني دغه کړی وی نو تا پورې دا خبرې خوند کې مړه ته به دې قصو کې لګیا چېرته د په دې خبره کې سوچ وکړه د پښتانه چې د بېدینۍ طرف ته روان دي دې سره څه وکړو که چېرته دغه ځای کې د علماو محنت شروع کړی وی او دلته د دعاتو لږ کوشش کړی وی او په دې ځای کې داسې یو څو کتابونه نشر شوی وی او دلته یو دوه درې میموري کارډ د بیان موږ نشر کړی نو حالت به برابر شوی وی نه تجزیه په دې روانه که ده چېرته بالنګ بزدار کړی وی او دی بیټینګ ته لږ ولاړ وی او دی لږ مخکې راوتی وی او دی وروسته راغلی وی خو میچ هغه بیا ګټلی شوی میچ دی په تعجب کې ویوړم دا هغه دی چې نوم پې د اسلام او د دین پروت دی چې بهی دا دینداره سړی دی هغه وایم زه عوام خو پرېږده د عوامو خو بریک نه لګي هغه خو چې څه ووایي د یو انسان دیزې پورې د هغه خبره ورسي چې هغه یو مسلمان رور کنځي د هغه خور مور یادوي د هغه ملک یادوي د هغه خاندان یادوي د هغه قوم یادوي د یو کرکټ د لاسه ته به د دې قوم نه څه تمه وکړې او د دې مسلمانانو نه چې دوی به سبا د دشمن په مخ کې یو شي دا زه خو دا یم چې د کوم سړي په لوبو کې دا حال دی سبا الله دې نه کړي چې که دشمن په دې یو مسلمان باندې حمله وکړم دی به دغه دشمن ملګری مسلمان د مسلمان رور دی کوم ځای ته لاړه هغه خبره او زما ستا رورولي د صوباړي د لاسه ختمي رورولي دومره عقیده په منځ کې هغه څه ده چې موږ یو رب منو دا خبره په دې کمزوري شو چې په صوباړي باندې بال ډېر ونه یا په بال باندې صوباړه ونه په دې زما ستا رورولي ختمه شوه په دې زما ستا غیرت پښتو دین هر څه لاړو ګډوډ شو څنګه ګوره یهودو نصاراو په موږ باندې لوبې وکړې او موږ به پوه نه شو د هغوی سوچ دا وایي دا مسلمانان اول خو یې مصروفه کوي په لوبو کې چې واوړي د دین نه بیا یې پکې دومره مصروفه کوي چې دوی پکې خپل مسلمان او پښتن او قوم او عزت او د هر څه پکې هېر کړي او بالکل کامیاب دي که نه کامیاب 100% نه 101% کامیاب دي 101% کامیاب دا لوبې دغه کافران هم کوي خپل منځ کې هغه یو بل خو نه خرابوي که نه هغه یو بل سره لوبې په دې کې چې یو بل سره محبت ډېر شي زموږ هغه د کفر او د اسلام جنګ روان دی چې یا به کفر ګټي یا به اسلام ګټي
دا کم ځای ته موږ رسېدلو. هذان خصمان اختصموا في ربهم، دغه دوه ډلو جنګ کړی د الله په باره کې. دلته مسلمان د مسلمان سره جنګېږي د سوباړي او د بال دپاره. دا حال دی. جګړه د مسلمان سره روانه ده. خو د مسلمان سره اخر جګړه په دې دی چې دا میچ دي شو، دا میچ کته، دا میچ بره. او بیا ما چې د دې بعضو د ټویټر یې ولیدې او د اکاونټ یې ولیدې چې په انټرنیټ باندې دي، او هغه یا د داعي نسبت ورته کېږي او یا په جامعاتو کې سبقونه وایي پراته دي، هغوی لګیا دي باقاعده، لکه دوی ته چې دا کار حواله شوی دی چې تاسو به دا نشریات کوئ چې څو رنځه په کار دي او څو نه دي په کار، او څو هغه باقاعده لګیا دي. ایو ورکړي دي، هم یې ښه پېژندو. بیا مې ورته میسیج هم وکړو، ایو ورکړي وو، وایي زما په ژوند کې ټکه توره ورځ نن وه. ما ورته میسیج وکړو، ما صاحبه خبره یې ډېره غلطه کړې ده. او شیخ صاحب محترم څنګه یې ولې وي؟ ما توره ورځ خو په ژوند کې هغې به کومه ورځ چې د الله نافرماني وشي، هغه توره ورځ وي، هغه د خفګان ورځې چې د عرش والا خبره ونه منلی شو. تا پورې دا خبرې خون کوي، ته دومره غلو دې وکړه، دومره مخکې لاړې. په کار خو دا دی چې ته د عوام کنټرول کې، چې کوم عوام صحیح د شریعت موږ له د لوبو اجازت راکړې، زه د لوبو نه منکر نه یم، زما د خبرې به نور څه فایده نه راوباسي، بله خبره به نه راوباسي. مقصد زما د خبرې دی چې لوبې شتي په شریعت کې، خو د شریعت په حدودو کې دننه لوبې شتي، خو هغه لوبې چې د الله نافرماني پکې نه کېږي، دا خو موږ د الله نافرماني کې لګیا یو. هغه مسلې جدا دي چې مونځ پاتې شو او که نه، او کنځلې منځلې، او هغه نتیجه سره ووته. نتیجه دا راووته چې مسلمان د مسلمان دشمن کېږي. دا څنګه لوبه ده؟ او دا څنګه هغه څنګه د خوشحالۍ د ټایم پاسۍ دپاره ته لګیې؟ لوبه خو شریعت وایي وکړه، لږ وخت پورې وکړه چې یو د دین خراب نه کړي، بل ورورولي دې ګډوډه نه شي، بل دا چې مزدوري دې ګډوډه نه شي، دنیا دې ګډوډه نه شي، د بچو له رزق ګټې چې دا چې ته خراب نه شي. شریعت وایي وکړه لوبې، خو چې د شریعت خلاف نه یې کنه، چې سړی داسې لوبه کې پروت وي، او بیا اخري نتیجې دې ته راوځي چې مولیان هم لګیا دي د تعصب په دریاب کې، او د تعصب په وله کې هغوی هم لګیا دي، غوپې وایي، هغوی هم عوام را ګرموي. د الله نه یره پکار ده. موږ الحمدلله زمونږ دوستي دشمني هغه ټوله د یو رب دپاره ده. هذان خصمان اختصموا في ربهم دا ټکی یاد ساتي. ټوله مسله هغه د الله په باره کې ده چې د الله دوست دی زمونږ دوست دی، چې د الله دشمن دی زمونږ دشمن دی. او چې د الله دوست دی زمونږ دومره مضبوط دوست دی چې ټول دنیا را جمع شي او رانه جدا کوي نشي جدا کولی. او چې د الله دشمني چې د یو مور پلار رانه پیدا یي که نه، او خپل ورور مې او د الله سره نه لګي، زما ورسره نه لګي. پاتې له ده چې د پښتون دی او پاکستانی دی او افغانی دی، دا لرې خبرې دي. چې د یو پلار او ورور مور نه وي او د الله سره یې نه لګي، زمونږ ورسره نه لګي. او امریکندې دي او د برطانیې دي او انډین دي، او چې کوم ملک یې د هغې دي، خو چې د الله سره یې لګي، زمونږ ورور دی، زمونږ د سر تاج دی. د الله نه یره پکار ده. موږ الحمدلله یو مسلمانان یو. بیا د هغې نه بعد پاکستان او افغانستان دا د یو بل ګاونډیان دي، په یو بل باندې حقونه لري، یو بل ته به زړونه پاک ساتو انشاءالله همیشه. او چرته به انشاءالله یهود و نصارا او نور کافران په دې کې کامیاب نشي چې د مسلمانان جدا کړي. او الله سبحانه تعالی د همیشه دپاره د مسلمانانو په منځ کې د اتفاق ساتي. او الله سبحانه تعالی یهود و نصارا او کافران ټول په خپلو چلونو کې ناکامه کړي، کوم چلونه چې هغوی د مؤمنانو او د مسلمانانو خلاف جوړ کړي دي. الله سبحانه تعالی زموږ له غټه ګټه راکړي. غټه ګټه کومه ده؟ کرکټ ګټه که د فوټبال؟ دا صرف زموږ حال نه دی که نه، د مسلمانانو په حال به په جړه شي، په جړه. اوس داسې د فوټبال روان دی چې د افریقې د ملکونو په منځ کې. نو دا 2 جمعې مخکې موږ تللي یو ځای کې څه مسله وه، نو دا د مصر دا خلک ټول لا جمع شوي وو، هغه پکې چې د ګول شو که ګول ونه شو چې چلو شو،
او دا ټولو چغې کړې په لارو کې ټي ویانو ته ناست شو. نو زه داسې ویرېدم چې نغمه سره خوا کې یو مصری ولاړ نو هغې نه وي دا زموږ د ملک ګول وکړو. زه ویرېدم چې ویسي چغې شو एकदम چغې او خلک راپاسېدو. داسې مسله صرف دا نه چې زمونږ روانه ده، ښه پوره د غیر مسلمو زمونږ سره څه چلونه وکړو خو موږ پې پوه نه شو، څه چلونه او څه طریقې وکړي. خو الله دې د مسلمانانو په حال باندې خصوصي رحم دې الله وکړي. راځئ ورونو چې یو شو په حدیث او په قرآن، ترې ځان کړو قربان.